زمون سره د قومي سملې د پاره امیدوار دی مستر پنسا شلپ. د ده انتخابي نشان دی ډوبه کشته. د ده دا نهم ځل چې مسلسل فیل کیږي د لاسه دا پړکې خوند ورکوي ورکه ډنګ. خاموش خاموش، مونږ سره د صوبایي سملې لپاره امیدوار دی جناب مستر خرپاړو. د ده انتخابي نشان دی سوځېدلې روټۍ. دی وایي که زه کامیاب شم په دوو روټو پسې به یو روټۍ سې ورکوم. ولې دا میلیونه ده د پلار دی خو خیر ورکې ډنګ. ما باندې غوږ شه، ډنګ باندې نه ورکوم، ملک باندې کار کوم، ملک باندې شړشم کوم، ما باندې پاس کې پرېږده تا باندې او ما باندې. دا خلک پتا نه دي اریان، دا په ډنګ اریان دي ورکه ډنګ. ہاں رڑی منسٹر صاحب راغے. دا اغا نانا دی چی دا نن پینزل اسکال مخ کی بے پا پردو جلسو کی چغی والے او اس اخپل الیکشن گٹلے منسٹر دے. نو رازے چی گورو چی دے سنگ اڈنگ گئی. انسپیکٹر میں لیاو شو اولم با وزنو والا گیر کا زده او جلسه نه واپس رازم بیا ورته د مرچکو لوګی کوم. تختې پولیس دی هغه دی تختې له گیر کا راونی شه دغه هم راونی شه هغه ولی چې باز چې شبا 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 نه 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 وزنه کې ما اولم با وزنه کې ما ډنګ وزنه ما ور کډنګ. زما زوین په سجرم کې روان کړی دی. کاکا جی دفا خانه خراب، دفا 300 لامبل او دفا 300 ڈنگ. زما غیرت من دورونو نانا مونگ ندی دا پارا را غوخته ده چه زمونگ مسئله حل کی او زمونگ دا کلی ټول کارونو کی. مونگ کارونو تا نی وزگار، زمونگ خوبا زایو میشن ده. چاچه بنانا پس ایوازو نکول سرونو باتی پریکوما او چاچه سرونه پرې کوي. ولې په ما باندې درب ولاړ دي؟ څه بې غیرته دې خلکو مال اوټ را کړی دی. سرونو سره خو کیسه ختمیږي. دا غریبانان به اول زه رنځومه په خپله به مړه شي. دیو سره ما وعده کړی وه دا رسول خپل کپسولي چې بیا اوټ نه راکوي. د کلي خلکو دا یوه خبره مې واورې، ما تاسو سره وعده کړی وه چې سرمنې به دنه په ولاړه وباسم بغیر د دې بابا نه. که مخکې چا کارونه کړي نو زه به یې وکم. اوس ما سره ټایم نشته، تاڼې ته ځم انسپکټر چاپې والی دی بیا به ګورو. ډېر ښه، دې ټولو ته د مرچکو لوګي وکړه. بیا داسې وکړه چې دا ټول توت ته وخېژه او پانسي یې کړه. دا یو درې پیرې پانسي کړه.